درنو لیدونکو السلام علیکم. اوس تاسې پام راوړم تازه او مهم خبر ته. اروپایي ټولنې له افغانستان سره د 1 میلیارد یورو د مرستې ژمنه کړې. دغه پریکړه نن سه شنبه د نړۍ د سترو صنعتي هیوادونو په G20 غونډه کې وشوه چې افغانستان کې د بشري مرستو په اړه پکې بحث کیږي. د اروپایي ټولنې د کمیسیون مشرې اورزولا فون در لاین وویل دغه مرستې باید د افغانستان دننه او په ګاونډیو هیوادونو کې افغانانو ته وویشل کیږي. د غونډه چې د یوه ویډیویي کنفرانس له لارې ترسره کیږي د امریکا ولسمشر جو بایډن او د هند لومړی وزیر نریندرا مودي هم پکې ګډون کوي. بلخوا ملګري ملتونه وویل د افغانستان اقتصاد به په راتلونکو څو اونیو کې سقوط وکړي. ملګرو ملتونو یو ځل د افغانستان د اقتصاد د سقوط د احتمال په اړه خبرداری ورکړی دی. د اړینو توکو د بیو لوړوالی، بیکارۍ او د پیسو کمبود وضعیت نور هم پسې خراب کړی دی. د ملګرو ملتونو د اټکلونو پر اساس واک ته طالبان د رسیدو له وجې د افغانستان اقتصاد سقوط کېدو ته نږدې شوی دی. د خوراک د نړیوال پروګرام WFP د افغانستان لپاره ځانګړي استازي ماري ایلن میګروتي د چهارشنبې په ورځ وویل چې ډېرې بېوزلۍ د بیو لوړوالی د شتمنیو کنګل کېدو او د پراختیایي مرستو درېدو دغه هیواد د نغدو پیسو د یوې جدي ستونزې سره مخ کړی دی. نوموړي خبرداری ورکړی چې ښایي یوازې څو اونۍ وروسته د افغانستان اقتصاد سره وپاشل شي. د ښځې په وینا له یوې خوا وچکالي او د ژمي د رارسېدو او له بلې خوا د اړینو او سون توکو د بیو لوړوالی وضعیت لا پسې خراب کړی دی. میګروتي روښانه کړه خلک به د خوړو او د سون توکو د امکاناتو په برابرولو کې له سختو ستونزو سره مخامخ شي. زه له ډېرې مودې راهیسې د خوراک نړیوال پروګرام سره کار کوم، خو دا لومړی ځل دی چې وینم چې یو بحران په دومره چټکۍ سره د پراخېدو په حال کې دی. په اګست میاشت کې واک ته د طالبان تر رسېدو راهیسې افغانستان اقتصاد وضعیت وار په وار مخ پر خرابېدو دی. د افغانستان یو په درېیمه برخه نفوس د لوږې له خطر سره مخ دی. که څه هم چې یو شمېر هیوادونه د ملګرو ملتونو په کوربهتوب یوه کنفرانس کې له افغانستان سره تر 1 میلیارد ډالرو ډېرو پیسو بشري مرستو ژمنه کړې ده، خو ظاهرا د دې ژمنې د عملي کولو په برخه کې ډېرې ستونزې موجود دي. نړیوال نه غواړي چې دغه مرستې یعنې پیسې یې طالبانو لاس ته ولویږي. دوستانو ویډیو تر همدې ځایه وه. د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.